ملګرو له خوب نه ورځي. هغه ملګري چې د هغوی اعصابي کمزوري وي او مختلفې ګولۍ خوري او هغه معده، کډني، لیور او دغه شانتي د بدن په نورو حصو باندې هغې یو خراب اثر وي. نو ګوره یو اسان کورنی علاج زموږ د روزې اول نه دا دعوه ده چې زموږ دا علاج اکثر علاج بالغذا وي. دا ډېرې اسانې خبرې دي خو چې دې ته لږ غور او فکر وکړي نو دا ډېر اسان علاج دی او دا د سنت نبوي علاج دی. تور مرچ یو 10-12 دانې تور مرچ هلکه په هر کور کې وي که نه وي ووایي ښه، او لونګ هر کور کې وي که نه، نو یو 10 دانې لونګ او یو 20 دانې تور مرچ. لونګ مې ځکه 10 دانې یاد کړه چې تور مرچ د یو لونګ برابر دا 3 دانې وي او لونګ یو وي، پوهېږې که نه؟ نو لونګ 10 دانې او تور مرچ 20 دانې. ښه، 10 دانې بادام سپین کړی چکې، پوهېږې که نه؟ دا به کمباین وټکوئ، کمباین به وټکوئ او نیمه چمچه پکې کورکمان واچوئ او یو ګیلاس اوبو کې به یې ښه جوش کړئ او بیا به یې راکوزي کړئ چې د څښلو جوګه شي. نو د شپو د کېدو ټایم کې به په ګوټ ګوټ باندې به یې لږې لږې اوسکې په یو غړپ به یې نسکې، داسې په ګوټ ګوټ مزه به هم ترېنه والې، ښکلی خوب به دله راشي، اعصابي طاقت هم پکې ښه دی، معده به دې مو سره ښي، دماغ به دې مو سره ښي او څومره اسان شی دی. ستا د 200 ګولو نه دا خپل کورنۍ نسخه ده، یو خو دې پې ثواب هم کېږي ځکه چې دا ټول هغه شیزونه چې رسول الله مبارک صحابه کرامو استعمال کړي دي، نو چې نیت پکې هغه شي نو ثواب هم دی. ځکه چې پنسي اوچتي په دې نیت باندې چې یاره زما دا پنسي خیرنې نه شي نو ثواب پې نشته. پنسي چې اوچتي په دې نیت سره چې دا پاک پیغمبر علیه السلام اوچتي کړي دي او رسول الله مبارک سنت طریقه ده، نو پنسي د ګنده کېدو نه بچ شوي او ثواب دې مو شو. کړکۍ دې وویسته بره په کمره کې چېرې زه پې اذان اورم نو هوا به هم راځي، مسکې دې هوا راویستې خو لږ دا چې لږه اذان پې راځي نو اذان به هم راځي، هوا به هم راځي او ثواب به دې مو شي. همدغه کړکۍ دا چې تا د هوا په نیت وویستله او د اذان او د مونځ په نیت کې پکې څه نیت نه دی کړی نو هوا خو به راځي خو ثواب دې نه کېږي. او چې نیت د مانځه دې وکړو، د اذان دې وکړه، د ترجمې دې وکړو، د یو عالم د بیان د اورېدو دې وکړه نو هغه هوا خو باسې هم راځي او ثواب دې مو شو. نو ګوره جي دغه رنګې زمونږ رب ښه دی، زمونږ پیغمبر خیري پیغمبر دی او دوی مبارکو ډېر محنتونه کړي دي. بای که مونږ او تاسو په سنت طریقې په لار روان شو انشاءالله هېڅ مشکل به هم نه وي.